سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې سو تاسو مهم خبرونه ته خره خلاص لمینې یوټیوب چینل څخه زبیح الله مجاهد د مخکنیو امنیتي ځواکونو د وژنې په اړه د نیویارک ټایمز راپور رد کړی او هغه یې مغرضانه وباله. مجاهد پرون چهارشنبه د وري پر 24مه ویلي د طالبانو مشرتابه له لورې عمومي بښنه شوې او هیڅوک له چا څخه د انتقام اخیستو حق نه لري. د نوموړي په خبره نیویارک ټایمز د داسې بې بنسټه راپورونو په خپرولو د افغانانو ترمنځ تربګنۍ او دښمنۍ ته لمن وهي. پرون نیویارک ټایمز په یوه څیړنیز راپور کې ویلي چې افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ په لومړیو شپږو میاشتو کې د مخکني حکومت نږدې 1500 کارکوونکي او د امنیتي ادارو پوځیان د طالبانو له لورې یا وژل شوي او یا هم لادرکه شوي دي. نیویارک ټایمز ورځپاڼه وایي چې د غچ اخیستنې په اړه دا څیړنیز راپور یې د بشري حقونو له سازمانونو او د افغانستان په لر او بر کې له نهو خبریالانو سره په ګډه د قربانیانو د کورنیو له غړو او د هغو کسانو د خبرو پر بنسټ چمتو کړی چې د غچ اخیستنې له دغو پیښو ژوندي وتلي دي. د انسان تختونې په تور نیول شوي طالب قمندان له بنده خوشي شو. یو شمېر طالب چارواکي وایي چې د دوی یو قمندان مخدوم عالم چې د انسان تختونې په تور نیول شوی و بیرته خوشي شوی دی. د طالبانو غړی یو قمندان صلاح الدین ایوبي رسنیو ته ویلي چې مخدوم عالم د ده په منځګړیتوب د طالبانو له استخباراتو ریاست خوشي شوی دی. هغه زیاته کړې چې له نوموړي سره د فاریاب شیرین تګاب ولسوالۍ لپاره د طالبانو د امنیت پخوانی نیول شوی قمندان قاري اسماعیل هم بیرته خوشي شوی دی. د ویلو ده چې ښاغلی مخدوم عالم د تیر 14 کال د جدي میاشتې په 22مه نېټه د طالبانو له لورې په بلخ کې ونیول شو. د نوموړي له نیونې وروسته د افغانستان شمال او په ځانګړي ډول فاریاب کې پراخ اعتراضونه هم شوي وو. د طالبانو مرستیال ویاند نعملا سمنګانی په هغه وخت کې د نوموړي د نیونې په اړه ویلي وو چې قمندان عالم د انسان تښتونې په ځینو قضیو کې لاس درلود. شریف وایي امریکا سره ښې اړیکې غواړو. بلینکن وایي پاکستان زموږ مهم شریک دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن د پاکستان د صدراعظم په توګه د شهباز شریف ټاکل کېدو له امله نوموړي ته مبارکي ورکړې ده. ښاغلي بلینکن ویلي پاکستان یې مهم شریک دی ځکه دغه هیواد په تیرو 15 کلونو کې د بیلابیلو ګډو منافعو په برخه کې د امریکا یو کلیدي شریک پاتې شوی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې د ښاغلي بلینکن له قوله ویل شوي چې واشنګټن تمه لري د پاکستان له حکومت سره خپل پخوانۍ اړیکې ته دوام ورکړي. تر دې وړاندې د پاکستان نوي لومړي وزیر شهباز شریف ویلي وو چې غواړي له امریکا سره ښې اړیکې ولري. ښاغلي شریف په دې اړه ویلي وو موږ غواړو له امریکا سره د برابري او متقابلو منافعو په اصولو سره خپلو اړیکو ته دوام ورکړو. د یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې عمران خان ادا کړې وه چې واشنګټن له واک څخه د هغه د لرې کېدو په دسیسه کې لاس لري، هغه څه چې واشنګټن بیرته رد کړي. ویلسن وایي تمه مو نه لرله چې مخکینی حکومت دې سقوط شي. امریکایي ډیپلوماتان وایي د افغانستان د اوسني وضعیت تر ټولو ستر لامل د سولې پر هڅو او سوله ییز لیږد د پخواني حکومت عمل نه کول و. په کابل کې د امریکا پخواني سفیر روز ویلسن چې د سقوط تر مهاله یې دا دنده ترسره کوله وایي دوی تمه لرله چې په افغانستان کې به یو مشترک حکومت رامنځته شي. دا پروسه به سوله ییزه وي خو هغه څه چې تر سقوط مخکې په وروستیو اونیو کې په کابل او شاوخوا ولایتونو کې ترسره شول دوی یې حیران کړل. روز ویلسن وایي دوی د دې تمه نه لرله چې پخوانی حکومت به سقوط کوي او څه په مقابل لوري ته سپاري. نو له همدې امله امریکا او متحدینو یې پر بندیزونو لاس پورې کړ. ویلسن دغه راز وایي چې د همدې مسلې له امله د تخلیف ماموریت کې ناورین رامنځته شو چې ټوله نړۍ یې ولړزوله. هغه زیاته کړې چې د افغانستان له نوي حکومت سره لا هم د امریکا د اړیکو واضح تعریف نشته دی خو دغه لوري ته پکار ده چې نړیوالو اصولو ته درناوی ولري او د نړیوالې ټولنې غوښتنې ومني. تورخم کې پاکستان اړخ ته د بند پاتې افغانانو لومړۍ ډله هیواد ته راغله. تورخم کې ځایي سرچینې وایي چې له پاکستاني لوري سره تر هوکړې وروسته له تورخمه هغه غاړه د بند پاتې افغانانو لومړۍ ډله هیواد ته راستنه شوه. د تورخم کمسار سید غازی الله هاشم ویل پاکستاني لوري سره تر هوکړې وروسته د بند پاتې افغانانو لومړۍ ډله چې 50 کسان کېږي هیواد ته راستنه شوه. نوموړی وایي دا د هغو 1500 افغانانو لومړۍ ډله ده چې غواړي هیواد ته راستانه شي. د هغه په خبره دغو کسانو ته پاسپورټ د نشوالي له کبله هیواد ته د راستنېدو اجازه نه ورکول کېده او په اونیو هلته بند پاتې وه. ورته مهال بیا هیواد ته راستانه شوي افغانان وایي خوشحاله دي چې هیواد ته راستانه شوي. پاکستاني چارواکو افغان لوري ته ډاډ ورکړی چې تورخم کې بند پاتې نور افغانان به هم ډېر ژر خپل هیواد ته ستانه کړي. امریکا او اوکراین ته د 800 میلیونه ډالرو په ارزښت د هوایی توغندیز ضد سیستم په ګډون پوځي تجهیزات ورکوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت اوکراین ته
د 800 میلیون امریکایي ډالر او بیړنۍ مرستو خبر ورکړی دی. د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر انتونی بلینکن چهار شنبه د اپریل پر 14مه ویلي چې د اوکراین پر وړاندې د روسیې جګړه وحشیانه ده او اوکراین ته د روسیې ځواکونه پر ضد جګړې لپاره د 800 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت بیړنۍ پوځي تجهیزات استوي. دغه وزارت ویلي چې روسي ځواکونه د اوکراین پر سویل او ختیځ د برید تیاری لپاره د ځای پر ځای کېدو په حال کې دي او امریکا او متحدین یې باید له کیف سره د مرستو لپاره تیار سی ونیسي. بلینکن ویلي ما اجازه ورکړې ده چې اوکراین ته د 800 میلیونه ډالرو په ارزښت پوځي تجهیزات واستول شي. دغو پوځي تجهیزاتو کې توپونه، زرې، موټر، چورلکې، دفاعي ساحلي بیړۍ، روغتیایی او انجینری تجهیزات او د رادار په ګډون ځینې نور پوځي تجهیزات شامل دي. نړیوال بانک وایي نوی حکومت افغانستان له اقتصادي سقوطه ژغورلی شي. افغان حکومت کولی شي افغانستان له اقتصادي سقوطه وژغوري. نړیوال بانک په یوه تازه خبرې کړې اعلامیه کې ویلي چې وضعیت او امکاناتو ته په کتو که د افغانستان نوی حکومت وغواړي کولی شي دغه هیواد له اقتصادي سقوطه وژغوري. سرچینه کاږي چې په افغانستان کې امنیت تامین شوی دی. طبیعي سرچینو ته لاسرسی اسانه شوی دی. سوداګرو او خیریه بنسټونو ته د کار زمینه برابره شوې. نو له همدې امله دا ټول امکانات شته چې افغانستان له اقتصادي سقوطه وژغوري. خو یوازې د نوي حکومت اقدام مهم دی. د نړیوال بانک په خبره که نوی حکومت د نړیوالو غوښتنو ته درناوی ولري او اقتصادي منابع په شفاف او سمه توګه مدیریت کړي او په دې تړاو نړیوالو ته ډاډ ورکړي، نو د اقتصادي سقوط د مخنیوي پوره امکانات شته ده. نړیوال بانک وایي د نړیوالې ټولنې په غوښتنو کې د بشري حقونو رعایت، د نجونو د زده کړو او کار حق درناوی او نور هغه موارد شامل دي چې د افغانانو په ګټه دي. درنو کتونکو، د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا او بلې ټولګې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، تر هغې مو په لوی او سپېڅلي رب سپارم. تر بیا ښې شېبې ولرئ.